په سپیڅلي نامه د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو ستړي مشي وخت مو په خیر په هیله چې روغ جوړ به وي د وخت په خیر افغانستان خبرونه یو ځل بیا هم پیل شو راتلونکي یو ساعت به زه فیصل فیضان ستاسو کوربه یم په نن خبرونه کې مو د ژمي پر رسیدو سره د هیواد د لویو لارو د وضعیت اړوند ستاسو اړیکې اخلو او دې ته ورته په همدې موضوع به له اړوندو چارواکو سره هم هڅه وکړو چې ستاسې پوښتنې نظرونه وړاندیزونه شریک کړو. دا چې په ټوله کې ژمی را روان دی، یو سوړ یا یخ موسم دی، ځینې لارې د دې له امله تړل کېږي یا له تړل کېدو سره مخامخ کېږي چې هلته سیمې یخې دي. بېلګه یې هم د سالنګ لویه لار ده چې د واورو په راتګ سره هلته ډېرې ستونزې رامنځته کېږي. دا چې په ټوله کې اړوند اداره او مراجع په دې هکله څه لري، څه پلانونه ورته موجود دي، او دا چې هیوادوالو ته د سرکونو د جوړولو په برخه کې کوم ډول نورې اسانتیاوې په پام کې نیول شوي دي، په همدې مواردو به ستاسې د اړیکو په تمه وم. 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس هغه شمیره ده چې همدا مهال تاسې په سکرین هم لیدای شئ، او کولی شئ چې په ډایلولو سره یې په مستقیمه توګه د هیواد له ګوټ ګوټ څخه زموږ سره په خپرونه کې وصل شئ. موضوع ته زه بیا هم یادونه کوم چې د ژمي په رارسیدو سره د لویو لارو وضعیت دی. دې ته ورته ځینو هیوادوالو په فیسبوک پاڼه کې هم زموږ سره د موضوع اړوند خپل نظرونه شریک کړي دي. نه تنها دا چې ستاسې اړیکې به زه په مستقیمه توګه راخلم او د موضوع اړوند به تبادله سره کوو په دې هکله چې حل لارې څه کیدای شي، ستونزې چیرته دي، او څنګه دغو ستونزو ته رسیدنه باید وشي. کومنټونو کې هم هیوادوالو زموږ سره نظرونه شریک کړي دي، پکې هغوی ته به هم زه لنډه یادونه وکړم. او د دې تر څنګ دا چې هیواد کې ورځ تر بلې خبرونه هم پیښې رامنځته کېږي، او دغه پیښې د خبرونو په چوکاټ کې موږ هڅه کوو چې نه تنها دا چې په یو جداګانه یا بل چوکاټ کې چې د اوو نه تر اتو پورې زموږ خبري ټیم تاسې ته وړاندې کوي، زه به هم د پروګرام په لړ کې لنډه اشاره هغو مهمو خبرونو ته ولرم چې د ورځې په لړ کې رامنځته شوي دي. 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس زموږ د خپرونې سره د نښلیدو یوازینی وسیله او د اړیکې شمیره ده. همدا مهال کولی شئ د موضوع اړوند له موږ سره نظر شریکوي، خو صرف یوه هیله هیوادوالو زه دغه کوم چې کله غواړئ له موږ سره په خپرونه کې وصل شئ، حتما به مو دغه وي چې یو سم موقعیت د ځان لپاره غوره کړئ تر څو زه هم وکولی شم ستاسو غږ په سمه له ځان سره ولرم، او دې ته ورته هغه پوښتنې او نظرونه چې ستاسې موږ هڅه کوو د اړوندو ادارو له ویاندویانو یا چارواکو سره یې شریک کړو، هغوی ته هم ستاسې دغه وړاندیزونه یا پوښتنې په سمه زړه واخلم او تر هغوی ورسومه. دا چې مخکې مې یادونه وکړه په سوشل میډیا یا فیسبوک باندې کې هم زموږ سره د موضوع اړوند ځینې کومنټونه هیوادوالو شریک کړي دي، زه به دوی ته هم په لنډه توګه پکې یادونه وکړم. یوه ورور یادونه کړې ده چې سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ، ډېره ښه موضوع مې انتخاب کړې ده. یوه ستونزه چې د تیرو څو کلو را په دې خاطر سترګو کېږي په وینا یې په کابل جلال آباد عمومي سړک باندې د غره ښویدنه ده، په یوه ساحه کې چې څو ځلې موټرې هم ووهلې، د دې حل لاره باید پیدا شي. ځینې به وایي چې دوهم سړک باید جوړ شي، سمه ده، خو ولې داسې خو نه کېږي چې دوهم سړک جوړ شي او دا به بند کړو. نور مواردو ته یې هم پکې یادونه کړې ده، خو مهم ټکی همدغه دی چې په دې تړاو یوه حل لاره باید راشي. اړیکه به ولرو. السلام علیکم، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. سلامونه، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. ستاسو اړیکه وصل شوې ده، مهرباني وکړئ. تشکر، بخیر باشئ. تشکر میکنم، سلامت باشین محترم. بفرمایین کی از کجا تماس گرفتین؟ احمد الله جان بفرمایید برادر محترم، موضوع را خواه گرفتین. موضوع ما در مورد وضعیت بزرگراه های کشور است، هم در حال که زمستان هم آمدنی است. از دید شما چه رای حل هایی میتانه که سبب ایجاد سهولت بر هموطنا در قسمت رفت آمد شوه؟ بله برادر عزیز، به نظر خود ما در این راستا فقط و فقط به نظر شخصی من نظام یا اداره مربوطه یا مسئول است، یا باید یک بازدید داشته باشه از شهرهای کشور و این شهرها کدام چیزا جریان داره،
حوادث ترافیکی در کلان کسی از سرحوز مشتون میتونیم به این رابطه هموطنان خود را کمک بتانیم. بله. این راسته باید نظام و اداره مربطه یک بازی داشته باشد. و نظر دیگه ما ایست که موتروانا یا موتریوارا که از او هم مسئول هستن که با زندگی مردم بازی نکن. و نظر اخیر نیست که شاره های کشور از چقدر جور میشه، بازی میشه، ساختور میشه. به نفع کل کشور ما شما باید به این راستا وزارت مربوطه، وزارت فواید عامه توجه جدی داشته باشه و نگذاره که ما به این راستا دیگه هم تکلیف ببینیم هموطنان ما شما به این راستا نظر من میدید. تشکر میکنم. سلامت باشین از اینکه نظر خود را همراه ما شریک ساختین. ډیر زیات مننه له احمدالله ورور څخه چې د کابل دشت برشی سیمې څخه اړیکه نیولې وه. که څه هم درنو لیدونکو زموږ موضوع په مشخصه توګه نن په وخت په خیر افغانستان کې هم داره چې د ژمي په رارسېدو سره د لویو لارو وضعیت رسېدل څومره اړین دي، څومره مهم دي، څه کول په کار دي، دا چې اړوند ادارې په خاصه توګه دا چې د ټولګټو وزارت د هیواد د لویو لارو د جوړولو مسؤلیت او چارې یا مکلفیتونه پر غاړه لري، د دې وضعیت لپاره څه کول په کار دي؟ دا چې مخکې ما یادونه وکړله د ژمي پراتګ سره ستونزې په لویو لارو کې ډېرې رامنځته کېږي، الخصوص هغه سیمې او هغه ځایونه چې هلته پکې هوا ډېره سړه کېږي. د دوی لپاره تدابیر څه کېدای شي، حل لارې څه کېدای شي؟ او دا چې په ټوله کې تاسې موږ سره اړیکه نیسئ، څه وړاندیز د دغه وضعیت په هکله باندې لرئ او حل لارې څه کېدای شي، په همدې تړاو زموږ سره خپل نظرونه شریک کړئ. یوه هیله به بیا هم وکړم چې غواړئ کله اړیکه ونیسئ سم موقعیت د ځان لپاره غوره کړئ تر څو زه وکولی شم ستاسې غږ په سمه له ځان سره ولرم او هغه پوښتنه یا سوال چې تاسې له موږ سره شریکوئ هغه دلته موږ په سمه واورو. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر، څوک له کوم ځایه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. شریف خبرې کوم د ننګرهار نه. شریف وروره مهرباني، موضوع مو اخیستې ده؟ او موضوع ما خیست را در لارو بارکی اینجا هم میربانی بله او در لار مسائل اول خواه قد سالنگل و لار رو ایره کنه بله او او داغی ورده که غتم در نریوان توصول اغا روتکس اخلی اغا سیده خواه او دی دلتا در دویم در زردار فاتس که دلتا در اغا که اگر که خلق دیر شکایت کهی او من هر چا خپل نظر ده، من دا نظر ده شکایت په ځای دي باید دا وطن یوازې دولت نه جوړوي او دا خپل ولس هم دا وطن باندې حق لري، باید دوی ټول سره یو ځای شي او جوړېږي. یوازې دولتونه نه دي جوړه، دولت که دولت دی نو دولت په سر دی، ولس باید د دولت احترام وکړي او دولت د ولس احترام وکړي. زه یې اورم خاص موضوع دا لارو فیسبوک او دا چې ډېر خلک شکایت کوي، حتی خلک دې پورې دا هم وایي که نه چې والا دا زردار دویم پاټک جوړ شي او بل بل رقم نومونه دي. خو زه وایم چې د منفي نظراتو نه تېر شئ، هغې مثبت ته توجه. دا خو شریف وروره دا مهمه موضوع ده. بله مهمه موضوع ده چې یوله څخه د منګو تاسې عام متل دی چې ټک نه خېږي، نو په دغه سی عبادو کې د ملت همکاري له دولت سره ډیره مهمه ده. ستاسې په ان باندې اوس دغه پوهاوی څنګه هر ځای ته انتقال کړ شي تر څو د هر افغان سره د وطن په جوړونه کې دغه فکر موجود وي چې زه هم پرې کې مسؤلیت لرم، دغه پوهاوی څنګه وشي؟ نظر دغه دی، ما ټولو وطنوالو ته دغه خواهش او هیله کوم که نه چې تېر شئ، ګذشته نه تېر شئ او راځئ منفی سوچ او فکر نه تېر شئ، مثبت ته رایه ورکوئ. او دا وطن زه خپله اروپا مثلا ډېر ګرځېدلی یم یعنی، او اوس هم الحمدلله هر څه لرم خو نه ځم اروپا ته، ولې د وطن مینه را سره ده. نو د وطنوالو ته زما دا خواهش دی چې که یو طرف حکومت هڅه کوي د جوړېدلو، بل طرف باید موږ لاس ورکړو. ته دغه 500 روپۍ، 100 روپۍ، 100 روپۍ یا دا ورځ هېڅ هم نه راغورځېږي. بله بله، خو وطن یو کونج نه، یو کونج یو ښکلا ورسره راځي خامخا. ډېره زیاته مننه شریف وروره، کور مو ودان، له نیک نظر څخه مو موږ سره مشارک کړ، خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه. درنو لیدونکو تاسو هم کولای شئ چې د موضوع اړوند په خبرونه کې له موږ سره یو ځای شئ، خپل نظرونه
پوښتنې وړاندیزونه او حل لارې د موضوع اړوند شریکې کړئ. شریف رول له ننګرهار څخه اړیکه نیولې وه. دوی په ټوله کې تمرکز په دې وه یا په دې ټینګار درلود چې له یوله څخه ټک نه خېږي، باید د هېواد په پرمختګ، آبادۍ او پیشرفت کې ټول سره ونډه واخلو. او دا مهمه دغه ده چې په دې کې دغه عامه ذهنیت څنګه رامنځته شي چې هر کس د دې هېواد او وطن پر وړاندې یو ډول احساس د مسؤلیت ولري او ویې کړي، او دا چې په ټوله کې د هېواد لویو لارې وضعیت تر یو حده پورې په دې وروستیو کې دا چې مخکې یا په اساسي ډول کار نه وشوی یا فرض مثال نورې ستونزې پکې وې تر یو حده پورې خرابه شوی دی. د ټولګټو چارو وزارت هم وایي چې هڅه کوي د هېواد ټولې لویې لارې جوړې کړي، او د دې وزارت په لومړیتوبونو کې اول دغه لویې لارې دي. اړیکه لرو. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. سمو غږ لرئ، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. جوړې په خیر، تلتون ښه دي. ډېره زیاته مننه. ستړي مه شئ، څوک له کوم ځایه؟ سید خان یم، د کاتناو نه. مهرباني وروره، موضوع مو اخیستې ده؟ بالکل مې اخیستې ده. مهرباني، خپل نظر مو شریک کړئ راسره. وروره، خپل نظر خو زمونږ دغه ده که نه؟ په ټوله نړۍ کې دا لویې لارې چې کومې دي که نه؟ بلې. او دا د هېواد لپاره ډېرې مهمې دي. او ځکه مهمې دي چې دا لویې لارې ښه جوړي او تګ راتګ پرې اسانه کېږي که نه؟ نو دریا به هم اسانه وي، د توکو واردول به هم اسانه وي، وارزاني به هم کې راشي که نه؟ بلې. او حکومت باید چې د زیاتو نه زیاته توجه لویو لارو ته وکړي. ښه. نو لکه جلال آباد او کابل لاره ده، لکه د هرات او کابل لاره ده، لکه کندهار او کابل لاره ده، لکه د تورغونډۍ نه چې کوم سړکونه افغانستان کابل ته را روان دي که نه؟ بلې. دا ډېر مهم دي. ښه. ځکه چې اوس خو په اپریل خل خو دا اوس ژمی را روان ده، په دې خو نه کېږي چې په یو ورځ باندې دا لارې جوړې شي، خو زه دا خبره کوم، زما نظر دا ده که نه، شخصي نظر چې ځینې د زیاتو نه زیاته توجه لارو ته وشي، نو بیا به افغانستان د آبادۍ طرف ته لاړ شي. ښه. اوس مهمه دغه ده چې ستاسې په ان باندې څنګه دغه کار په ټوله کې ژر تطبیق شي، که څه هم مخکې یادونه وکړه چې وزارت وایي چې د دې وزارت لومړیتوبونه د هېواد هغه لویې لارې دي او جوړول او ترمیم یې دی. اولویتونه که څه هم شته او مشخص دغسې تعریفېږي، خو ستاسې په ان باندې کومه لاره ډېره مهمه ده چې په هغې باندې حکومت اول باید کار وکړي؟ یاره چې زما دپاره خو د جلال آباد کابل لاره، د هرات کابل لاره، د کندهار کابل لاره، د تورغونډۍ نه چې کومه لاره د ترکمنستان، د تاجکستان مونږ ته راغلې ده، دا ډېرې زیاتې مهمې دي. بلې. او بل دا چې دغه مخکې ورور اړیکه نیولې وای، او نظر غواړم ستاسو هم پرې ولرمه، د ولس همکاري په دغه برخه کې د اړوندو ادارو یا حکومت سره څومره ضروري ده؟ د ټولو نه زیاته همکاري د ولس ته ورسره پکار ده چې ولس په دې کې همکاري وکړي. ښه، ډېره زیاته مننه. د جوړولو په برخه کې مثلا کوم ځای کې سړک په دس ځای کې را روان شي، هلته به د خلکو ملکیت به وي که نه، باید چې ټول همکاري ورسره وشي په ښه په لویه پیمانه باندې. ښه، ډېره زیاته مننه له نظر څخه. مو کور مو ودان چې اړیکه مو نیولې وه. تاسې نه مننه، ډېره مننه. السلام علیکم. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه. سید خان ورور و له کارتینو څخه اړیکه نیولې وه. ډېره زیاته مننه ورڅخه کوو. د موضوع اړوند خپل نظر له موږ سره شریک کړه. درنو هېوادوالو، تاسو هم کولی شئ چې همدا مهال وخت په خیر افغانستان سره وصل شئ او د موضوع اړوند خپل نظر، پوښتنه او حل لارې یا وړاندیزونه زموږ سره شریک کړئ. 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس زموږ د اړیکې شمېره ده. همدا مهال کولی شئ د هېواد له ګوټ خوړ څخه د هېواد د لویو لارو د وضعیت اړوند موارد، پوښتنې او حل لارې له موږ سره شریک کړئ. د کومنټونو برخه هم راسره شته او دې ته ورته هېوادوالو هلته هم زموږ سره په کومنټونو کې خپل نظرونه شریک کړي دي. یو مهمه نظر دغه دی چې نن هممهاله دا چې دلته د وخت په خیر افغانستان پیل شوې ده، د خبرونو برخه هم البته ممکن هغه وګرځي چې د افغانستان او د سریلانکا د کرکټ لوبه روانه ده، او حتی ځینو ملګرو هغې کې یادونه کړې چې موږ به کرکټ ته هم وګورو. مهرباني وکړئ. او دې ته ورته د هېواد لویې لارې ډېرې مهمې دي، باید حکومت ورته زیاته پاملرنه او توجه وکړي، او هغه لارې چې تر ډېره پورې پکې سړکونه زیات خرابه شوي دي، هغوی ته باید
اول لومړی تو ورکړي لورو سمانه نظر شریک کړی و. السلام علیکم، ستړي مشه، وخت مو بخیر. ستاسو اړیکه وصل شوې ده، ستړي مشه، وخت مو بخیر. څوک له کوم ځایه؟ سایری سیمانانا تو شی خیرات الحمدلله د کابل د کمپاینای نه افریقا په خیر غلاست رو رډی رضایت مننه موضوع خو مخیس سیده خیر سیم دا برنامه د لور په غوښمن سی با سونی ده. بله هو بله دا سوان تو کو په حساب نه زموږ په ټوله کې نن خبرونه کې د هیواد د لویو لارو په اړوند وضعیت غږیږو. تاسې که پوښتنه لرئ مهرباني به کوئ که په هره برخه کې وي موږ هڅه کوو چې ستاسې نظره پوښتنه تر اړوندو چارواکو ورسوو او صرف یوه هیله به وکړمه چې د تلویزیون غږ مو لږ ټیټ کړئ. والله موږ ښځې دا وخت نه دا پوښتنه ده چې لویو لارو باندې یو څه نظارت وکړو. دغه لارې لارې ډېرې زر زر خرابېږي، د سړک بې کیفیته وي او واسه چې سر کنه و زیور شي دوا کالا کاروم نه خاطر کالا دوام نه خو بیا دې په سر خراب دي نه نظارت پورې هغه دی ګواد دولت خپل هر څه چې مسئول وي هغه دې سرک نظارت وکړي او سر کنه په صحیح توګه باندې ورا غوي واسه دا مشکلات هم نه ځو دې وګ مشکلات سره مخامخ دی. بله محمد ګل ورور، استاس پان باندې حق شرکتونه چې دغه لوی لارې جوړوي د دوی کار څومره مهمه لري پرې برخه کې چې په اساسي ډول باندې د هیواد ستونزو ته پام وکړي او هغه سرک په اساسي ډول ورغویي جوړ کړي؟ موږ هم دا مشکل هغه دی، دا مشکل سره ټول ملت مخامخ دی. زموږ استاس غریب دا بیچارهګانو دا ټوله بودیجه کوم دوه سرکونه هر سرک چې جوړیږي دوه کال درې کال اضافه دوام نه کوي، یا یو خرابي یا بس کډای کډای شي په دې باندې چې نظارت وکړي چې نظارت ډېر مهم دی. اصلي انجینران باید دغه صحیح نظارت وکړو چې هغه کیفیت صحیح وي چې څه وخت کار وکړو. یعنې د نورو دولتو پورې د نورو ملکو پورې د موږ د سړکو بېخي یو هغه ګرځېدلی دی چې درې کالې د موږ سړک نه دی تېر شوی. یعنې دا خپله باید یو وزیر صاحب چې هغه مسؤلیت لري باید یو په میاشت کې یا په دوه میاشت کې یو نظارت د سړک وکړو، دغه انجینران صحیح هغه باندې وګوماري. دغه د موږ نظر دی نو بس خوشاله اوسې، وخت خوشاله اوسې. ډېره زیاته مننه چې نظر مو شریک کړ. کور مو ودان، خدای دې جزاک خیر. مهرباني، کور مو ودان. ډېره زیاته مننه درنو هیوادوالو، ستاسو اړیکو ته به زه بیا هم راوګرځم. کومه مهم موارد چې د موضوع اړوند نور له ځان سره لرم هغوی ته به هم راتلونکي کې البته یادونه وکړم. خو اوس اجازه راکړئ لنډه دمه په وخت. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه، وخت مو په خیر. هغه ملګری یا لیدونکو چې د محل له وخت په خیر افغانستان سره یوځای شوی دی، زه به له دوی سره موضوع یو ځل بیا هم شریکه کړم. نن په وخت په خیر افغانستان کې د هیواد د لویو لارو پر وضعیت خبرې کوو. دا چې ژمی را روان دی، دغه وضعیت ته په کتو څه کول پکار دي، څه باید وشي، لومړیتوبونه باید څه وي؟ که څه هم د دغې خپرونې په پیل کې یا په لومړیو کې موږ د ټولګټو وزارت له مسؤلینو سره اړیکه درلوده، هغه لومړیتوبونه چې په ټوله کې د هیواد په کچه باندې دوی درلودل هغه یې تشریح کړ. خو دا چې اوس یو داسې فصل روان دی چې تر ډیره پورې ستونزې پکې په سړکونو کې رامنځته کیږي، ورسره د دوی لپاره څه کول پکار دي؟ او د هیواد د لویو لارو علاوه هغه لارې چې ولایتونه یو له بل سره وصل کوي، د دې وزارت په وینا د دوی دویم لومړیتوب دی چې باید په هغې باندې د پالیسۍ مطابق کار او یا هم چارې مخته یوړل شو. خو په ټوله کې د لارو د جوړولو مسله، د لارو د ترمیم او د بیا جوړونې موضوع ډېره مهمه ده. د هیوادوالو غوښتنې هم په لویه کچه همدغه دي چې باید وضعیت ته په کتو ژر د یو موضوع په هکله باندې اقدام وشي. او دا چې په ټوله کې دغه لارې جوړولو ته ضرورت لري، ترمیم ته ضرورت لري، بیا رغونې ته ضرورت لري، نو اړوند ادارې یا مسؤلین اړ دي چې د دې لپاره خپلې هلې ځلې وکړي. یوه موضوع چې مخکې ورته ډیره یادونه کیدله، د افغانستان سره د اسلامي امارت په راتګ کې د ځینو بهرنیو د پروژو د تمویلوونکو د اړیکو بایکاټ یا د اړیکو د کمیدلو مسئله وه. په دې کې یادونه شوې وه چې باید اړوند ادارې د بیا افغانستان ته راشي، که هغه نړیوال بانکونه دي او مرسته کوونکي یا تمویل کوونکي بنسټونه دي. افغانستان کې د بیا رغونې په برخه کې په بیلابیلو ابعادو کې دوی پانګونې تر څنګ هغه نیمګړې پروژې تکمیل کړي چې
افغانان ورته ضرورت لري او امدغو بنسټونو یا نهادونو یا بانکونو یې چارې مخته وړلې. دغه ډېر مهم مبحث دی دا چې په ټوله کې اوس نه تنها دا چې ښه خبرونه د دې تر څنګ دغه دي چې ځینو دغو بنسټونو بېرته په افغانستان کې خپل فعالیت له سره پیل کړی دی او دا چې هغه نیمګړې پروژې اوس څومره مهمې دي او په کومو سیمو کې دي په دې باندې څومره کار کېږي دا به هغه موارد دي چې زه به له اړونده ادارې سره د اړیکې د بریالی کېدو په وخت کې ورسره دغه مسایل شریک کړم. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. وعلیکم السلام. په خیر راغلی وروره، څوک له کوم ځایه؟ محمد خالد هستم از بندر ایرتان. بسیار خوش آمدین برادر محترم، موضوع برنامه ما را خو گرفتین انشالله. بله بله، ما هم به می بندر ایرتان که زندگی میکنیم همین که بسیار همین سرکا وضعیت بسیار خراب است. سرکا هنوز قیریزی نشده، جور نشده براتان؟ نه قیریزی شده، همین به تناج موتران تناج برند که هست که همین ها بسیار چیز میکنه، یعنی سرک هم مثل جوی جوی کرده بیخی از دسته که بسیار وضع سرک خراب کرده، تناج فیشت سرک کم است. خب یعنی علف شما ای است که به معیار موترهای باربری جور نشده، صرف بر موترهای خرد است؟ بله بله، به معیار موترهای باربری برابر نیست این سرکا. خب در این مورد شما کدام اقدام کردین به خاطر از اینکه باید این مشکل رفع شود و ادارات زیربط که نه تنها در مرکز فعالیت میکنه در اونجا هم ممکن باشه، استدلال از وقت چی بود؟ خب تشکر میکنم، سلامت باشین. اگر باز هم شما یکمک فشرده و یا کوتاه درخواست و یا پیشنهاد خود را در این مورد شریک بسازین. سلامت باشین. آه بخیر باشین، تشکر میکنم. دیر زیاد منان علی ورود سخه چه ده حیرتان و لبندر سخه یاری کنی ولی و دوی دوانه کوله چه حل تا سرکونه ده کچنه و وسایط لپاره جور شوید خوچه کلا پری بارولون که موتر تیریگی یا را تیریگی نو هغه وخت ستونزه پکې رامنځته کیږي او هغه سرک چون د باروړونکو موټرو له معیار سره سم یا په تطابقت سره سم نه دی جوړ شوی نو سرک خرابوي او د سرکونو د خرابوالي لامل کیږي. درنو لیدونکو زه به د خبرونې د په دغه برخه کې البته هغه مهم خبرونه هم له تاسو سره شریک من چې په نن یا د نن ورځې پیل لړ کې رامنځته شوي دي خو تر هغې مخکې بله اړیکه خام اخلم بیا به خبرونو ته ورشم. السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. وعلیکم السلام، ستړي مه شئ، بریالله پکتیانه. ډېره زیاته مننه کوو محترم ورور، مهرباني وکړئ موضوع خو به مو انشاءالله چې اخیستی وي او د موضوع اړوند خپله نظر یا پوښتنه له موږ سره شریکه کړئ. ولا موضوع باندې یو څه کم کم پوه شو ان شاء الله. ښه، موضوع به زه بیا هم شریکه کړم در سره په کني سره د هیواد لویې لارې وضعیت دی، ژمی راتلونکی دی، د دې وضعیت لپاره څه کول پکار دي ستاسې په اند؟ دا کول پکار دي لاره باید سمه جوړه شي او د ترافیکو په مخ باید خلاصه شي، د تګ له تګ لپاره باید اسانتیاوې برابرې شي. اسلامي امارات نومونه غوښتنه ده د لارې په باره کې خپل کوششونه وکړي او موږ خو د ګردېر نه تر پټانه پورې لاره بیخي وضعیت خراب ده او د اسلامي امارات نه موږ ډېر درنه غوښتنه کوو چې دغه لاره کې بیخي موږ سره همکاري وکړي تر څو دا لاره یو څه جوړه شي. بیخي خرابه ده. هغه سرکونه اوس پاخه شوي دي که پاخه شوي خو لږ ستونزې پکې رامنځته شوي، موضوع څنګه ده؟ نه نه، بس یو څه جوړ دی یو څه خراب دی، خو موږ دا غوښتنه کړې کو تر څو دغه لاره بیخي راته جوړه کړي او پخه یې کړي، ځکه بیخي سات موټره دي وړیا دي تر ګردې تر پټانه بیخي خرابه ده. ښه، ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ، کور مو ودان، چې اړیکه مو ونیوله. قربان شم، قربان شم، الله مو ژوندي لره. تاسې سره ډېره زیاته مننه له ورور څخه چې دوی هم د موضوع اړوند خپله پوښتنه له موږ سره شریکه کړه او غوښتنه یې کوله چې باید د ګردیز پټان د سړکونو د جوړولو لپاره اړوند ادارې او مسؤلین باید اقدام وکړي، تدابیر ورته ولري. دا چې په ټوله کې ما مخکې یادونه وکړه د هیواد د لویو لارو تر څنګ د هیواد هغه لارې چې ولایتونه ولسوالیانې سره نښلوي، دغه دوهم بود یا د وزارت په وینا باندې دوهم
مورد دی یا د لومړیتوب شاته هغه مورد دی چې دوی د دوی په وینا پرې هڅه کوي تر څو هغه سړکونه او لارې هم د هیوادوالو د اسانتیاو د رامنځته کېدو لپاره دغه سړکونه جوړ کړي. ما مخکې یو ټکي د مهمه اشاره کوله دا چې په نړیوالو بعدونو کې د افغانستان څخه د ملاتړ په برخه کې هغه نړیوال بانک کاس ای بانک او ورته نور بنسټونه ډیر مکلفیتونه لري دا چې د دې وضعیت سره سم باید اجالتا لاس پکار شي او د دې وضعیت سره د مبارزې لپاره د اړوندو ادارو سره دوی نه تنها چې همغږي ولري باید مستقیمه مرسته وکړي تر څو هغو لارو ته چې ضرورت دی پکې باید ترمیم شي باید جوړ شي دوی همکاري کړې وي او د ولس غوښتنو ته په ټوله کې لبیک ویل شوی اوسي. درنو اوریدونکو ما مخکې هم یادونه وکړه چې زه به خبرونو ته راځم خو بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم، ستړي مشئ، وخت مو په خیر، څوک له کوم ځایه؟ السلام علیکم وروره، موږ اوس څنګه خبرې کوم د مربوط د ولسوالۍ موږ د اوس تنګي سړک دی، یو خان دی، جمهوریت وخت کې جوړ شوی دی، وختیر پرې نه دی اچول شوی، خو لږ کار غواړي او د کونړ دغه سره نخیلي ولایت سره خان دی، دوی ډېرې کوي، خراب هم دی، بعض ځایونو کې پلچکونه پاتې دي، د بېشده نه تر د خیمې پورې دا سړک چې موږ لپاره جوړ شي، بل دغه دی دوړ هم ډېره کوي، خلک هم مریضان کوي، خاص د سړک جمهوریت وخت کې تیار کړی دی او موږ امارت نه دا غواړو چې دا موږ ته پوه شي او د کونړ ولایت سره موصل شي. محترم رو دا چې تاسو یادونه وکړه چې کار پرې شوی دی، صرف قیریزی ته پاتې دی، دغه دلایل به ممکن تر یو حده پورې تاسو ته معلوم شوي، ولې کار پرې نه پیلېږي؟ غوښتنې شوي دي د اړوندو ادارو څخه که نه؟ دا خو سړک موږ دوه درې کاله چې ښاروالۍ ته مو ویلي دي، د ننګرهار ښاروالۍ ته، بل چې پاملرنه ورته نه لري او بل خان دی، داسې دوړه کوي چې دا څو دښمنان دې نه تنګ دي، دا سړک په غاړه کورونه چې دي دا دوړه کوي، کورونه کې هم راځي، مریضان پیدا شو، زکام ورته ورسېده ماشومانو ته، دا خو موږ تاسو ته خواهش کوو چې دا زمونږ سړک باید پوخ شي، دونه خدمت هم نه غواړي، خو چې د پولي بسونه نه د کونړ سړک ته ونښلېږي، اوس تنګې باندې راوځي، دا شوی دی کونړ دغه وخت نه، د امارت د وخت دغه نه، جمهوریت د وخت نه، خو موږ ته نه دی بل چا ته دې کار نه دی کتلی. دغه سړک تقریبا څو کیلومتره راځي؟ دغه سړک چې تاسو یادونه یې کوئ څو کیلومتره راځي یا کېږي؟ مال دغه سړک څو کیلومتره دی؟ څو کیلومتره به وي تقریبا؟ دغه سړک د تخمینا مخکې جمهوریت جوړ کړی دی، هسې کلي دي، خو ښاري فکر دا جوړ کېږي که نه، دا موږ ښاروالۍ ته هم ورغلي دي مشرانو، زما مقصد دا دی چې څو کیلومتره دی، 15 کیلومتره دی، 10 کیلومتره دی که زیات دی؟ داسې تخمینا داسې 40 کیلومتره به د پیر بیشن نه د کونړ سړک پورې ونښلېږي. ښه، ډېره زیاته مننه. کور مو ودان، هیله ده چې چارواکو هم ستاسې غږ اورېدلی وي، زه هم هڅه کوم چې دغه موضوع شریکه کړم. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه له محترم ورور څخه چې اړیکه نیولې وه او د موضوع اړوند دوی هم د سړک د جوړېدو غوښتنه کوله. د دوی په وینا باندې د دغه سړک کارونه په تیر نظام کې پیل شوي ول او دې ته چمتو شوي چې باید صرف قیریزي پرې وشي، خو هغه وضعیت همداسې پاتې دی او اوس د دوړو له امله دوی له ستونزو سره مخ دي. خوشبختانه د ټولګټو وزارت ویان ښاغلی محمد اشرف حقشناس خبرونه کې راسه وصل شوی دی او ستاسو د نن ورځې دغه مطرح شوي پوښتنې به زه له دوی سره شریکې کړم. حقشناس صاحب، سلامونه مې ومنئ، ستړي مشه، ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منلې ده. ډېره مننه وروره، سلامت، خوشحاله اوسئ. کور مو ودان، پوښتنې له ما سره زیاتې دي، هیوادوالو هم د موضوع اړوند زیاتې پوښتنې له موږ سره شریکې کړې. زه غواړم حقشناس صاحب دې ته یادونه وکړم، موږ تاسې څه موده وړاندې هم په همدې خپرونه کې سره وصل وو او تاسې د
ټولګټ وزارت لومړیتوبونو په حق له یادونه پکې کړې وه. په تېر یوه میاشت کې کوم بدلونونه راغلي دي، کومې چارې مخته تللې دي، او څه ډول پرمختګونه اوس لیدل کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما، همکارای تکنیکی شما و همه بیننده های عزیز تلویزیون. در دو ماه اخیر وزارت فواید عامه خوشبختانه دستاورده خوبی داشته. پروژه و کاری را که به هموطنان عزیز ما و مردم ما وعده کرده بودیم، خوشبختانه کار و پروژه آغاز شد که ما یک و یکی پروژه را بر شما بیان میکنم. مهربانی. یکی از سرکایی را که به هموطنان عزیز ما قبلا وعده سپرده بود وزارت فواید عامه امارت اسلامی افغانستان نظر به پلان توسعه، نظر به پلان اقتصادی که امارت اسلامی افغانستان داره، سرک لین دوم کابل غزنی بود که مسیر اصلیش یکی از مسیرهای پرتردد و یکی از دهلیزهای اقتصادی افغانستان است که فعلا عملا شورای کابل قندهار تحت کار وزارت فواید عامه می باشد. خوشبختانه ما پیشرفت‌های خوبی در بخش‌های مختلف شورا داریم. در این حال نظر به استراتژیک بودن شورا و نظر به اینکه هموطنان عزیز ما از این مسیر تردد بیشتر دارند و یک راه اقتصادی است، نظر به حکم آل قدر امیرالمومنین، بله، کار لاین دوم سرک از کابل لاغزنی شامل پلان و وزارت فواید عامه شد که خوشبختانه کارش فعلا از کابل تا ولایت میدان وردک آغاز شده و کار عملا جریان داره. در این حال پروژه دومی که هموطنان عزیز ما یکی از آرزوهای دیرینه پروژه داشتن که پروژه باید آغاز شود، سرک کنر نورستان بود که خوشبختانه کار سرک کنر نورستان بخش اولش از طرف نورستان آغاز کردیم، کارش عملا جریان داره. متباقی سرک از طرف نورستان به طرف کنر فعلا در مراحل تخنیکی خود قرار داره که انشالله با تمویل وجوه مالی کار متباقی بخش را هم آغاز میشه. بسیار خوب. در این حال یکی از سرک های مهم دیگه که هموطنان عزیز ما شاید سوال هم داشته باشند و مسیرهای پرتردد و یک مسیر صعب العبور بود، سرک کابل جلال آباد بود. خوشبختانه روز گذشته ما کار سرک لاین دوم کابل جلال آباد آغاز کردیم با حضور محترم ملا برادر آخون معاون اقتصادی ریاست الوزراء، وزیر فواید عامه و شماری از مسئولین که در برنامه حضور داشتن. کار پروژه هم آغاز کردید، الحمدلله کارش پیرن جریان داره. ډیر زیاته مننه اقشناس صاحب. تاسو مخکې روانه وکړه چې دغه چارې ترسره شوې دي، هیوادوال په لویه کې دغه غوښتنه هم لري چې نه تنها دا چې د هیواد لویې لارې تاسو رغوی جوړوئ، هغه لارې چې ولسوالیانې یا ولایتونه یا له بل سره نښلوي په دې تړاو باید اقدامات ترسره شي. اول به دې ته راشو چې ژمی را روان دی، او لکه څنګه چې تاسو بهتره پوهیږئ د ژمي پراتګ سره د هیواد په ځینو لارو کې البته لوی لار که ستونزې رامنځته کېږي، خصوص د سالنګونو لار، د دې په تړاو باندې څه تدابیر لرئ اوس؟ خب قبل از اینکه به سوال شما پاسخ بدم، یکی از پروژه‌های دیگه ای که به خاطر حل مشکلات هموطنان عزیز ما کارش شروع کردیم، سرک قشتیپه در زاب به طول 51 کیلومتر در ولایت سرپل است که در سه بخش یا سه سکشن کارش آغاز گردیده و عملا کارش جریان داره. بسیار خوب. در قسمت مراقبت سرک ها، شارای سالنگ و آمادگی های زمستان برنامه خوبی را ما داریم. در قسمت شارای سالنگ ها اول بگویم که شارای سالنگ ها در سال گذشته کارش از سوی وزارت فواید عامه آغاز گردیده بود. خوشبختانه یک بخش کار تکمیل گردید. در سال روان ما به ادامه کار قبلی ما کار کانکریت ریزی شارای سالنگ آغاز کردیم که عملا ده گالری با شمول سرک های وصل کنندش در سالنگ شمالی و سالنگ جنوبی و همچنان بخش سیم شارای سالنگ از سنجان لادوشی میشه کارش عملا جریان داره که فعلا کار بعضی طبقات کانکریت، طبقه فلتری، سی تی بی، سیغبندی در بعض گالری ها تکمیل شده. در بعضی قسمت ها ما کار کانکریت ریزی را تا تکمیل کردیم، کار ما فعلا به شدت جریان داره. در سفری را که محترم ملا صاحب برادر و سرپرست وزارت فواید عامه در هفته قبل داشتن به شارای سالنگا، به شرکت قراردادی اینا هدایت دادن تا رسیدن فصل زمستان و سرد شدن هوا باید قسمت که فلان شد امسال کار را تکمیل بکنن و شارا برای وسایط باربری
باز شود. البته فعلا تردد وسایط از مسیر بدیلی که وزارت قوایدنامه در اوایل امسال کارش تکمیل کرده بود جریان داره، صرف وسایط باربری و وسایط کلان محدود است که با تکمیل بخش شارای سالنگ انشاءالله تا رسیدن فصل زمستان مسیر اصلی ما برای ترافیک باز میکنیم. بله. در قسمت آمادگی های زمستان و همچنان حفظ مراقبت سرک ها ما چند برنامه داریم. برنامه طویل مدت مایی است که همه ساله ما سرک ها، شاراها، پل ها و پلچک هایی که تخریب میشه اینا با تیم های ولایتی که ما در ولایت افغانستان داریم اینا ترمیم و دوباره بازسازی میشه. در صورتی که امکانات ولایتی ما کم باشه در پروژه و اینا نتونن پروژه تکمیل بکنن، این پروژه سازی میشه، ترمیم میشه، دیزاین میشه، برآورد میشه، به مرکز ارسال میشه و از طرف وزارت شامل پلان پروژه مراقبتی میشه و ما کارش در ولایت افغانستان آغاز میشه. در قسمت آمادگی های زمستان ما هم از ساله شاراهایی که ایده کاری وزارت قوایدنامه است، یعنی مربوط به وزارت قوایدنامه میشه، ما شامل پلان میکنیم که در حدود نزدیک به 8000 کیلومتر سرک ما شامل پلان خود میکنیم، یا شاراهای می افغانستان که یا شاراهایی است که چندین ولایت وصل میکنه، یا ولایت به ولایت وصل میکنه، یا مرکز ولایت به میونسیپالیتی وصل میکنه که نزدیک به 8000 کیلومتر سرک شامل پلان میشه. 5000 کیلومتر سرک یا نزدیک به 5000 کیلومتر سرک از این توسط تیم های ولایتی وزارت قوایدنامه که ما در ولایت داریم، ما به اینا امکانات و روغنیات که موجود به وسایط کنند تکمیل میکنیم در اوایل سال، اینا در جریان زمستان پاکباری میکنند. متبقی از 5000 اضافه تر در بعضی ولایاتی که مثل دایکندی است، مثل بدخشان، تخار، پنشیر و غور و شماری از ولایت هایی که برگیر زیاد هستند، اونا نه تنها که ما با توسط تیم های ولایتی وزارت قوایدنامه و مسیر را پاکباری میکنیم، بازگشایی میکنیم، با سکتور خصوصی هم قرارداد داریم که در صورتی که امکانات ما در ولایت کم باشه سکتور خصوصی را قرارداد میکنیم، این مسیر را به اونا تسلیم میکنیم، مطابق یک طرز العمل سکتور خصوصی با ما همکاری میکنه و این مسیر را پاکباری میکنه. خب اقشناس تاس یادونه وکړه چې په کوم ځایونو باندې کار روان دی یا پروژه شتون لري. د هیوادوالو یوه پوښتنه دغه ده چې په ځینو ځایونو کې دغه سرک په اساسي ډول باندې نه رغیږي یا نه جوړیږي. دوی وایي چې هغه کوم کیفیت چې باید دلته مد نظر ونیسي هغه نشته. اوس یا مخکې ورور اړیکه نیولې وه له حیرتان بندر څخه، دوی وویل چې هلته د کوچنیو وسایطو لپاره سرک جوړ شوی خو پرې لوی موټر هم ځي، اوس بېرته سړک خراب شوی دی. که چېرته هغسې سرک چې هلته پرې ګڼه ګوڼه زیاتېږي او نه تنها دا چې کوچني موټر ځي، باروړونکي هم پرې ځي، دغه لپاره کیفیت ډیر مهم دی. دغه د کیفیت په تړاو باندې که چېرته هیوادوالو ورته لږ ډاډ ورکړئ، څومره په دې کې کیفیت شتون لري او د دغه کیفیت څخه نظارت کیږي؟ در قسمت کیفیت سرکها فعلا شاراها یا سرکهایی که تحت کار وزارت قوایدنامه است که با سکتور خصوصی قرارداد شده وزارت قوایدنامه، ما به هر پروژه 4 نفر تیم مراقبت کننده معرفی میکنیم. البته 4 نفر تیمی که از مرکز و پروژه معرفی میشه، بخشهای مختلف است، بخش لابراتوار است، بخش کنترل است، بخش خود دیزاین است، تمام موارد اینا زیر کنترل از یا پروژه تطبیق میشه و تکمیل میشه. اما در بعضی ساحاتی که متاسفانه سرک ها رو به تخریب شدن است یا سرک تخریب شده، یکی از عواملش تردد وسایط سنگین وزن است که مسیر متاسفانه در سالهای گذشته و برومرور کرده و سرک باعث تخریبات شده. عوامل تخریب سرک ها بیشتر است، ولی در بعضی ساحات بارندگی های شدید سیلاب ها هم باعث از این میشه که سرک ها تخریب شود و یا زیربنای سرک یا زیر ساخت سرک تخریب شود که متاسفانه در آینده بازی مشکل ساز میشه. ما در ساحات و در ولایاتی که فعلا عملا پروژه ما تحت کار است، انشاءالله به هموطنان عزیز ما اطمینان میدیم که این پروژه ها و این طرق ها با کوالیتی با کیفیت بهتر کارشان تکمیل میشه. در این حال که ما در طرق ها داریم مصروف امار باسازی شارها و طرق ها هستیم، کار خوبی دیگه ایره که وزارت قوایدنامه پلان کرده بود و امسال خوشبختانه با کارش آغاز کردیم، خط اندازی یا نصب علائم ترافیکی به خاطر جلوگیری از حوادث ترافیکی است که ما در ولایت افغانستان کارش شروع کردیم و تمام مسیرهای عمومی افغانستان، تمام شارهای افغانستان که یکی از مسیرها مسیری که برادر ما یاد کردن مسیر حیرتان است، شامل پلان وزارت قوایدنامه است که یا تمامش نصب علائم ترافیکی میشه
و خط اندازی میشه تا از حادثات جلوگیری بگیره جلوگیری شود. در این حال برادرم از تخریب سرک یاد کردن، ما ریاست های ولایتی ما که در ولایات مختلف افغانستان فعالیت دارن در 34 ولایت، وظیفه اینایی هستن که همه ساله پروژه های سرک ها را یاد مراقبت بکنن. بله. در صورتی که اون سرک هایی که مشکلات بیشتر باشد قبل هم یاد کردم اینا پروژه سازی میکنن به مرکز روان میکنن. در غیر آن خودم ریاست فوایدامه ولایت مربوطه سرک هایی که نسبی یا کم تخریبات داره اونا دوباره ترمیم میکنن. ډیر زیات مننه کوم قدرمن حق شناس سب چې خبرونه کې موضوع بلنه ومنله او د خلکو پښتنو ته په مستقیمه توګه له وخت په خیر افغانستان څخه ځواب برکړ کور مو ودان. تاسو مننه ورور الله وزنده تاسو ډیر زیات مننه له ټولو درنو هیوادوالو څخه چې تر دې د مزموک سره یو د وخت په خیر افغانستان خبرونه څارای حسن مداره چې د موضوعات او اړوند هغه موارد پوښتنی او نظرونه یا وړاندیزونه چې په موضوع خبرونه کې د موضوع اړوند تاسو درنو درنه هیوادوال موږ سره شریکوي په مستقیمه توګه له اړوندو ادارو سره شریک کړو او د هغوی ځواب ترلاسه کړو. وخت په خیر افغانستان خبرونه همدلته نن پای ته رسیږي. تر بیا چې بیا هم د خبرونه یو ځل بیا پیلېږي تر هغه په لوی او بخون کې راسپارم. ښه وخت لرئ. لا لدلمو مننا.